اسلامی امارت یو ځل بیا د ملګرو ملتونو له امنیت شورا غواړي چې د سرپرست حکومت پر چارواکو سفری بندیزونه دې لرې کړي. د اسلامی امارت ویان مرستیال وایي د انزوا پالیسی به کار ور نه کړي او د اسلامی امارت او نړیوالې ټولنې ترمنځ واټن باید کم شي. په نننۍ خپرونه کې غواړو چې پر همدې موضوع وڅرخو، دا چې دغه د سفرونو بندیزونه لا هم په خپل ځای پاتې دي، پایلې به یې څه وي؟ دا که دغه بندیزونه لرې شي ګټې به یې د افغانستان لپاره څه وي؟ او که چیرې دغه بندیزونه لا هم ورپسې وغځېږي څومره ستونزې به راولاړې کړي او زیان به د افغانستان او نړۍ لپاره څه وي؟ سلامونه او ښې چارې. زه بریالی ساحل یم او تاسې بدلون خپرونه ګورئ. په خپرونه کې مې د بحث لپاره بلنه ورکړې درنو مېلمنو ته، هر یو سید ذکرالله هاشمي سیاسی شنون که همدار از ده سیاسی چارو کارپو امین الله احساس او ده سکایپ للار را سر ده نریوال وڑیکو کارپو عزیز مارج ملمانی دی. تاس طول تدیر زیاد خراغلاست وای ما مارج سیب خبروان لطاس پیلو ما کچیری دغه بندیزون لرشی غوارو چپ دی بانه بحثو که گت به ده افغانستان و نریل پار چوی ملان تاس تا تاس تا تخنیکی هم قرارن تا بر منو را برمون لدون که اونگه سلام احترامات رنده کهوم. رازی در خبر افتادی جی شروع که چه دقا دی مشروعیت یا کوکی بنه تاریبان افغانستان طرح بلا امریکا لی افغانستان نوه تا دویا تعمل یا ترون سر لاستیک. تاس گوره مگه میشه و خبر کهو چه در ترون لاستیک سوا در ملا غنی برادر لی در کرس زمین خلیزاد سر لاستیک کرده در تاس گوره دوی لاستیک. داد سالور مادی لری دیر اومد، آو بعد مو برخو مادی وشل سواید. یعنی د نمره برخ با مدریم بیا ات زمای من داری. زبر دیر لان، سه داغ خب دوستانم پی خبری پیوک، مگم خبری پیوک دی داغ دی نمره برخه یا او بیاد آله بی جیم هی او پدی داد دی آجات سمت دی بیاد کسیم سواید. دو تهی دو چشم ها با تکی وهی من دی او سانگه دار. د بین افغانی مذاکرات له پیل سره به متحده ایالاتونه د ملګرو ملتو د امنیت شورا له نورو غړو او افغانستان سره په دې اړه ډیپلوماتیک هڅې پیل کړي چې د څلویښتم د رمضان څوارلس یو څلویښتم هجري قمري اتهویشتم صور دیارلس نهنیوم هجري شمسي ولسم د می دوه زره شلم میلادي تاریخ پورې د بندیزونو له نوملړ څخه د افغانستان اسلامی امارت چې متحده ایالات د دولت په توګه نه پیژني او طالبان پورې نه پیژني د غړو نومونه وویستل شي. بله واو کې راغلې یوه جمله ده، بخښنه. متحده ایالاتونه او متحدین باید د افغانستان ځمکني بشپړتیا او سیاسي خپلواکۍ په ضد د ځواک او ګواښ څخه کار نه اخلي او نه به یې په کورې چارو کې لاسوهنه کوي. دا نور څانګې خو پرېږده. بله کله چې دغه د امارت اسلامي ادعا کوي چې تا امریکا نقص کړی دا تړون او ځینې مخالفین بیا وایي چې نه نېره کړی و تخریبي، دا جدا خبر ده. مګر سند لاستیک سند ورته پروت ده چې ده ویني چې بندیزونه به ټول لرې کېږي. یعنې مطلب یې د دوه زره یولسم کال چې اوس پنځه دېرش کسان وو دغه ټول یې پکې ویلي وو، لکه څنګه چې په بله فقره کې د زندانیانو پنځه زره او زر شپږ زره بیا نورې ټول ویلي دي. او دغه واو څانګې ما په دې وجه سره ویلې په کورنۍ چارو کې مداخله هم نه کوي، ځمکني بشپړتیا ته هم اعتراف کوي، ګواښ هم نه کوي. راځي مستقیم په ډرون باندې د الزواهري په نوم باندې یو برنامه جوړوي په افغانستان کې. آیا دا نقص نه ده څه ده؟ خو دا خپله نقص دوی کوي، بندیزونه یې پرېښي دي په خپل حالت باندې له بلې خوا نه د ملګرو ملتو سازمان. دا د یونما معاون وسطله ده، مثلا په ترکمنستان کې ډله ییزې ناس د دنیا سره خبرې کوي، روسیا دا خبره کوي، وزارت خارجه د امریکا اعلامیه ورکوي چې دلته انتقالي حکومتو خبرې باید وسي، نماینده د انګلستان په شورا امنیت ورته خبره کوي، چین دا خبره کوي، توماس نیکولاس د اتحادیې اروپا هم خبره کوي، تعامل وسي، مذاکرې وسي. که چا سره ښه کوی دې خوا ته بندیز لګوئ، طالب نه پرېږدئ، طالب چارواکي چې راسي تا سره مذاکرې او خبرې وکړي. بله له بلې خوا اعلامیې ورکوئ چې مثلا ته دې شرایط نه برابرې. شرایط برابرول هم یو خبره غواړي، هغه شرایط تاته برابرې، طالب هم یو خواست لري.
حالا چارواکه په دې تاسو سره وکړي یا جوړتو کراسه کابل ته راسه خبرې وسره وکړه او یا بندیزونه لرې کړه چې تاسو سره ماسکاو ته وای واشنگټن ته وای سعودي ته وای پاکستان ته وای ترکیه ته وای زه وغږېږم کله چې د ترکیه او د پاکستان خبرې کېږي بیا هیواد په تبصره کوي چې د افغانستان په هکله بل کس پردی راځي خبرې کوي اما طالب چارواکي ته وایم تا منې کړو ته بندیز ته مه راسه معنا یې دا ده چې خپله امریکا غرب او دغه هیوادو د امنیت شورا چې بندیزونه جوړ کړي دوی په خپله نه غواړي چې افغانستان کې نظم ثبات منځته راسي امنیت منځته راسي ځکه نظم ثبات او امنیت د دوی په تاوان ده هم ته د ګاونډیو په تاوان ده ځکه دلته بیا دوی خواستې نه برالده کېږي نو بیا که چېرې ته واقعا د حقوقي جهت ته چې دا تړون تا لاسلیک روسیه او چین هم د ناصر په اساس لاسلیک دوه دېرش هیوادو چې پنځه لس یې پکې سفیران وو مارج صاحب تصویر مو سم نه ښکاري انټرنیټ مو فکر کوم چې ضعیفه دی تر هغې چې بیرته درته راګرځو تاسې هم انټرنیټ به سم شي زه به د نورو میلمنو ته ور وګرځم ډېره زیاته مننه بیرته درته راګرځم کور ودان هاشمي صاحب تاسو ته راځم کراشو اوس له یوې خوا د امریکا او نړیوالې ټولنې هغه غوښتنې چې د اسلامي امارت نه لري دا یو بحث ده او له بلې خوا باندې دا فشار د آلی په توګه دغه بندیزونه لګول دغه بیا په څه معنا ده ستاسې له نظره الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ساحل صاحب تاستا او معارج صاحب تا او احساس صاحب تا استاذ لدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم خبره په دې کې داسې د غشتیرو شلو کلو کې دلته په افغانستان کې امریکا او ناتو او ملل متحد زورګویي کړي یعنی په زور باندې خبرې تپل په زور باندې په افغانانو باندې جنگ کول په زور باندې افغانان وزل او دلته ټول شیانې دلته په اساس د زور استبداد باندې او په ظلم باندې او په اشغال باندې او بیا له هغه وروسته چې کله دلته فزیکي شکست وخوړل دا غرب ته او یا امریکا ته او ناتو ته ډیره غټه یعنی شرمندګي ده او په عین وخت کې ګورو چې په دنیا کې د دې هغه شیان چې د دې په لاس کې وو هغه دولتونه چې دی د کنټرول لاندې و د دې له لاسو څخه اوس وځي یعنی ډېر داسې شیان دي چې اوس په د غرب نورمونه یا د غرب هغه ارزښتونه او د غرب چې کوم قوانین په خلکو باندې غواړي تطبیق کړي هغه یې خلک اوس مخالفت کوي اسلامي دولتونه یې مخالفت کوي شرق یې مخالفت کوي په غرب کې دولتونه مخالفت کوي خلک یې مخالفت کوي نو د ما مقصد دا ده چې دلته په صورت عموم سره یار خو امریکا په صورت عموم سره ملل متحد یو ابزار په شکل باندې استعمال کړی او استعمالوي دومه نقطه دا ده چې دغه زه خو د ما په اند باندې دا ملل متحد اصلا له ناتو امریکا سره د دې تیرو شلو کلو ناورین کې سهیم ول یعنی دوی شریکان ول ورسره په دې ظلم و استبداد کې په دغه ظلم چې په افغانانو باندې کېدل دوی منځګړي اختیار نه کړل زه ویلي وایي چې موږ مثال د خبر د افغانستان نه د ټوله دنیا نړۍ مشکلات حل کوو او موږ یو ځانګړي اداره یو یا ځانګړي خلک یو چې په دې کې ټول خلک یا ټول دولتونه سهیم دي نو لاغه راتیر سدی دا اجازه ورکړل سی امریکا ل دی چې دی ابزار په شکل باندې په تیرو شلو کلو کې دلته په افغانستان کې استفاده کړه بیا لاغه ورسته سی کله د افغانستان سابقه اشغال شوی حکومت سقوط وکړ او امارت اسلامی رال دی لا ځانونه دی امریکا په تل کې ځان واچول حتی دی غلو ری ونیول دی غو طرف ونیول براله مثال د خبرې دلته سی کدی ملل متحد کوم خلک اشخاص دلته نمایندگان کوم خبره کوي سی باروز بیانونی خبرې کوي یعنی حتی د خپل خبرې د خپل سرګندونې یو سل اتیا درجه بدل کی دلته د حکومت ستاینه کوي چې حکومت په ډیرو بخشو کې ښه رفتار کړی ښه په مخ تللی ښه په کارونه کوي او ښه د فساد مخه یې نیولې د افغانستان بشپړتیا یې حفظ کړې د افغانستان مثال د خبرې نور ډیر ښه کارونه کړي دي هلته بار تسې ولاړ شي بیا نورې خبرې کوي نورې بابولالې وایي نو مقصد دا ده چې ملل متحد په صورت عموم سره ځان یو طرف نیولی او دم دا ما په یو بل تحلیل کې مویل سي د افغانستان امارت اسلامي لکه څنګه سي اختیارات یا دې ته اجازه ورکړې په تیر یو نیم کال کې سي ملل متحد مبادا یعنی امکان دي ستا سي دي د خپل منځګړیتوب بیرته ثابت کی بیرته هغه حق ته وسپاري که چیرې دا خلک په یو نیم کال کې دا نه وکول سي د افغانستان اسلامي امارت چوکۍ مثال د خبرې امارت سفیر ته نه کړل او تسلیم په عین وخت کې طرفداري د امریکا او د ناتو کوي الټیماټم دي ورکي د ما په خیال باندې دا اول قدم دی شروع کړل اوس ما خو لا داسې ویلي وو چې باید داسې وسي چې دا ملل متحد ته ورته وایي چې تاسې په راتلونکي جلسه کې چې کله ملل متحد یا شورای امنیت کینی
کچیر دی امارات اسلامی لمسولونه چخه لبلاک لیست چخه ونوزی او دی افغانستان چوکی امارات اسلامی ته ور تسلیم نسی ملل متحد دی خپل دفترونه بند کی بس ودی وزی افغانستان بله په دی خاطر دلیل بز درته یم دلیل دیپلوماتیک توګه باندې ته دلته راځي دی یو رسمي دولت په شکل باندې لا ما چوختنه کوي بله یعنی ما مسئول بولی ما بولی ست د افغانستان دولت دی افغانستان حکومت دا وکاو دا وکاو دا دی نه دی کړی دا دی نه دی کړی د رسمي په شکل لمه چې وخت نه کوي او الته هغه ته د دروغ جمهوریت خلق د کینول دي چې ملل متحد کې د افغانستان د خلکو نمائندګي کوي خو لا هغه چې وغواړه کنه هغه ته ورته وایه سي ته خو رسمي چوکۍ درکړې د افغانستان چوکۍ دی په لاس کې دا وکاو دا وکاو دا وکاو دلته غوښتنې رسمي له امارت اسلامي څخه کوي الته چوکۍ نه ورته تسلیموي نو ښه خبره دا ده چې الټیماټوم ورکړل سي او ورته وایي چې راتلونکي کېناستا د شورای امنیت د افغانستان په باره کې بیا خبرې کیږي بیا بحث کیږي دا خلک د الټیماټوم ورکوي سي که چیرې د افغانستان چوکۍ افغانستان ته ور تسلیم نسول موږ له ملل متحد څخه دا هیله کوو سي کله تاسو موږ په رسمیت نه پیژنئ تاسو یو ځانګړې یو منځګړې اداره یاست تاسو موږ ته دا اجازه نه راکوي چې د موږ سفیر هلته تاسو سره ناست یي او د موږ په خلکو باندې بندیزونه لګولي دي نو بیا د څه شي دپاره تاسو په وطن کې ګرځئ کوم رسمیت په اساس باندې دا خلک دلته ګرځي دوی خپلې ټولې پروژې پلي کوي د افغانستان په نامه باندې دنیا څخه غلاوې کوي مثلا اوس د افغانستان په نامه باندې د ملل متحد مؤسسات پیسې ټولوي 80% دوی په خپل یوټیلیټیز باندې یا په خپل مصارفات باندې لګوي 40% افغانانو ته راوړي بیا په هغه 40% کې بیا 40% دی د خپل دی افغانستان دی داخل دی مصارف دی فراخ لی یعنی دی ما مقصد دا ده چې موږ باید امارت اسلامي دی ما په نظر باندې پر اتلون کې کله کدا اوس چې غوښتنه کړي سی باید دی موږ خلق له بلاک لیست څخه ووزی او دا دی توافقنامه دی دوه حکم دا شی لیکل سوی ده لکه معارض سب سیاد کړل یو دومن باید امریکا او ناتو دی افغانستان په داخلي چارو کې دخالت ونه کوي دا اوس وګول لکه تاسو ویل دلته ډرون راځي معارض سب ویل ډرون راځي بمبارد کوي دومن پرونی بیا اعتراض په دې باندې کړی چې حدود ولې جاری کیږي اوس په امریکا کې په تفل باندې په بعضو ولایتو کې اعدام قانون سته چا اعتراض پې کړی چا ورته ویلی چې ته ولې اعدام یې یا مثال د خبرې په نور دولتو کې په هر قوانین وخت چې دلته اسلامي نظام یې ته په هر شي نیوکې کوي او هلته بیا په رسمیت جای سره چوکۍ هم نه ورکوي له بلاک لیست هم نه ایسته کوي او بیا غوښتنې هم ټولې رسمي جنې کوي دا غیر منطقي خبرې دي حتی د سیاست په میدان کې د دنیا او ډیپلوماتیکو چارو کې هم غیر منطقي دي بله نو لهذا دی دوغانه منافقانه عمل کوي یعنی تر دې اندازې زه به یو مثال درته وایم چې د خلکو ته معلوم سي ګوره په دې دی فیفا د فوټبال فدریشن سي ورته وایي د دنیا فوټبال فدریشن سي دا یو له قوانینو چې خدا ده چې په کوم دولت کې الته دغه د فوټبال کیږي نو هلته چې څوک زی باید دغه دولت نورمونه دغه دولت قوانینو ته غاړه کیږي نو فیفا هم دا فیصله وکړه قطر هم فیصله وکړه چې دلته د همجنسګرایانو دپاره باید مارکیټینګ ونیسي باید د هغو دپاره دلته هغه ونیسي بیرغونه یې لوړ نیسي وزیر داخله د آلمان راځي هغه ته ننوځي فوټبال سټډیوم ته ننوځي کورتۍ اغوستی بله نو کله چې هلته فوټبال سټډیوم ته ننوځي نو هلته کورتۍ ایسته کړي نو دا دلته یې د هغه علامه د همجنسبازانو ځان ته لګولې نو دا په خپله دونه سپین سترګې دي چې ته خپل نورمونه له غربه راوړې په ما باندې منې او ته دې هیڅ قانون ځان هغه نه بولې ځان ملزم نه بولې چې ته به قانون منې نو دا سر ته سره چې د ظلم ده په قوانین هغه کې سره واخلې ملل متحد د نورو دولتو په هغه کې دوی په خپله بیا ګوره دوی په خپله دا نه منې چې ته دوی په داخلي چارو کې دخالت وکړې که دا اوس مثال د خبرې موږ راپور تاسو آلمان ته ووایو یا جرمني ته یا فرانسا ته یا غرب ته ورته ووایو چې دا همجنسګرایي خو نه داسې چې د اسلام د احکامو په ضد ده حتی د بشریت خلاف ده دا ولې تاسو داسې کوئ نو موږ خبرو ته نه پرېږدي وایي ته حق نه لرې چې دا خبره وکړې نو ته څنګه ځان ته خپل حق ورکوې چې په نورو دولتو کې داسې دخالت ډېره زیاته مننه هاشمي صاحب بېرته راګرځم احساس صاحب لکه څرنګه چې هاشمي صاحب هم ورته اشاره وکړله امریکا چې په خپله په ښکاره د افغانستان په کورنیو چارو کې هم مداخله کوي او له بلې خوانې په اسلامي امارت باندې دغه بندیزونه وضع کړي دي چې له تر اوسه پورې هم په خپل ځای پاتې دي را به شو دې ته چې اوس نړۍ د یو کلي حیثیت لري چې باید ښې سیاسي اقتصادي او ډیپلوماتیکې اړیکې ولري راشه درشه باید شتون ولري ستاسې له نظره که چیرې دغه بندیزونه لرې نه شي پایله به یې لومړی د افغانستان او بیا د نړۍ دپاره څه وي بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسو ته قدرمنو میلمنو او د تلویزیون درنو لیدونکو ته وعلیکم السلام لومړی خو باید دا ووایو چې هم د ملګرو ملتونو سازمان هغه خپل حیثیت د لاسه ورکړی دی د یوه ابزار او د وسایلو په توګه یې امریکا کاروي
په نړۍ باندې فشار د نړۍ په هیوادونو باندې چې کمزوري دي په هغه باندې فشار راوړي. دوهم دا چې د امنیت په شورا کې که موږ به تاسو وګورو دغه د اسلامي امارت په چارواکو باندې بندیزونه دوه هیوادو چې چین او روسیه دي دغه نه و ورسره منلي، په تیر ځل مخالفت کړی او په دې باندې هغه عمومي هوکړې ته نه و رسېدلي. بالکل، په اصل کې امریکا غواړي چې لومړی خو په اسلامي امارت باندې فشار واچوي، دوهم ده چې که اسلامي امارت چارواکي ډیپلوماتیکه دستګاه او نور چارواکي آزادانه وکولی شي چې هیوادونو ته سفر وکړی شي، دلته د اسلامي امارت هغه لاره خلاصیږي کولی شي چې د هغو هیوادونو سره چې د امریکا سره ښې اړیکې نه لري یا یې مخالفین دي د دغه هیوادونو سره حداقل تجارتي او اقتصادي روابط ولري. دوهم ده چې اسلامي امارت که چیرته پوره لاس خلاص وي په ډیپلوماتیکو روابطو کې، دوی کولی شي چې له چین او روسیې سره ډېر ډیپلوماتیک روابط ولري او بالاخره دغه شته ستونزو ته یوه حل لاره پیدا کړي. امریکا د همدې هدف لپاره هم په اسلامي امارت باندې فشار واچوي، هم اسلامي امارت ونشي کولی چې د روسیې او چین سره نږدې شي، او هم له هغو هیوادونو سره چې د امریکا د سیاستونو د امریکا د پالیسیو مخالف دي د دغو هیوادونو سره راکړې ورکړې ونه لري، ډیپلوماتیک روابط ونه لري. نو د دغه هدف لپاره په اسلامي امارت په چارواکو باندې بندیزونه راوړي او اساسي هدف یې همدغه دی. وګوره، اسلامي امارت په ډیره میړانه باندې 40 کاله د امریکا د ملګرو ملتونو د سازمان او د ټول غرب په مقابل کې مبارزه وکړه، جهادي وکړ، او دغه جهادي موفق شو. اسلامي امارت په ټوله نړۍ کې خصوصا په اسلامي خاوره کې، په اسلامي امت کې، په اسلامي ډلو کې یو ډول دغه ټولو ته انرژي و، یو الهام و. اوس د دې لپاره چې هم د اسلامي امارت نه دغه په اصطلاح دغه ویاړ دغه عزت واخلي، او هم یې د اسلامي امت په ډلو مسلمانانو په اسلامي خاورو کې یو ډول کمزوري وښیي، یو ډول یې ضعیف وښیي، یو ډول یې ذلیل وښیي، نو دوی دغه فشارونه راوړي تر څو اسلامي امارت غږ پورته شي چې موږ ولې په رسمیت نه پېژنئ، زموږ چارواکو ته ولې د تګ راتګ امکانات نه برابروئ، یا ولې بندیزونه نه ځنې لرې کوئ. وګورئ، امریکا د خپلې ایډیالوژۍ د خپلې مبدې پر اساس باندې سیاست کوي، او دا سیاست یې د کپیټالیزم پر اساس دی. غواړي چې د خپل ځان ابرقدرت وښیي، غواړي چې په ټوله نړۍ باندې تسلط ولري، او هیڅوک هم یا هیچ آتم دغه اجازه په یو ډول ور نه کړي چې هغوی د پوره خپلواکۍ، د پوره ازادۍ، د هغه د خپل ارادې د تمثیلولو حق ورکړي. امریکا غواړي همدغه کار کوي، په اسلامي امارت باندې همدغه کار کوي، او یو بل هدف یې دغه هم دی چې کله د اسلامي امارت په چارواکو باندې بندیزونه راوړي یا په مجموع کې په نورو برخو بندیزونه راوړي، او اسلامي امارت حاضریږي تر څو د میز پر سر باندې مذاکرات وکړي، خبرې اترې ورسره وکړي، بعد له اسلامي امارت نه د دغه بندیز په لرې کولو کې یو څه واخلي. احسان صاحب، خبره دا ده چې په خپله زیان امریکا او نړیوالې ټولنې ته هم اوړي. هر څومره چې که په اسلامي امارت باندې فشارونه ډېر شي، بندیزونه ډېر شي، خدای واضح حقیقت د چوس هیوادونه یو لبل سره اړیکو ته اړتیا لري، خو اړیکو ته اړتیا لري په بیلابیلو برخو کې، په خپله زیان امریکا ته هم اوختلی شي. نو بیا هم ولې امریکا په همدغه دریځ باندې کلکه ولاړه ده ستاسو په نظر؟ څو خبرې دي. لومړی دا چې امریکا غواړي چې اسلامي امارت له خپلو اساسي ارزښتونو څخه تیر کړي. بله، وګورئ، د اسلامي امارت یا په مجموع کې دغه اوسنی حکومت او افغانان د ټولې نړۍ د لیدلوري او نظریاتو خلاف بل ډول فکر لري. په نړۍ کې د اوس انډیویجوالیزم یا فردګرایی یا د فردي ازادي، لکه مخکې چې هاشمي صاحب وویل چې د جرمني یو وزیر راځي د همجنسګرایۍ یو ډول نمایش سرته رسوي او دلته په حدودو باندې نیوکې کوي. وګورئ، د اوس د غرب لپاره دغه سره کرښه ده چې څوک د لیبرالیزم له ارزښتونو چې په هغه کې یوه اساسي مفکوره همدغه د فرد ازادي ده، له دې څخه څوک مخ ونه ډبي یا د دو مخالف نه شي، نو ځکه په موږ باندې بندي نیوکې کوي چې ولې ګواکې تاسو د یوه شخص شخصي ازادۍ ته احترام نه کړئ، هغه په دورو وهئ یا په هغه باندې ځینې مجازاتو دوازه کوئ.
د غرب اساسي ستونزه د مسلمانانو سره د اسلامي امارات سره د بسته اسلامي امت سره همدغه ایدئولوژیک ستونزه ده. نو امریکا لومړی غواړي چې اسلامي امارات باندې فشار راوړي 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 تر څو دوی په سیاسي ډګر کې غرب ته تسلیم شي. کله که د غرب غوښتنې ومنلې، د غرب هغه ستراتیژیک اهداف یې ومنل، نو بیا دغه بندیزونه ځینې لرې کوي، حتی د رسمیت خبرې به یې کیدای شي شروع شي. نو د غرب دپاره دغه ډېره اساسي او بنیادي خبره ده چې اسلامي امارت له خپلو ارزښتونو څخه تیر کړي. دوهم ده چې صحیح ده نړۍ د یوه کلي حیثیت لري، مګر له دغې کلي څخه کمزورو ملتونو ته، ضعیفو هیوادونو ته دا اجازه نه ورکوي یا دغه موقع نه ورکوي چې دوی د دغه کلی څخه د خپل ګټې لپاره استفاده وکړي. اصلا دوی امریکا، غرب او دغه مستکبر هیوادونه غواړي چې د خپلو اهدافو لپاره، د خپلو ستراتیژیکو موخو لپاره د کلی مفکوره په ټوله دنیا کې رایج کړې ده، غواړي چې تنها خپله ګټه ځنې واخلي، خپل هغه ستراتیژیک اهداف تعقیب کړي په هر ځای کې چې غواړي او په نړۍ باندې خپل تسلط وساتي. اسلامي امارت دلته تاوان کوي، دوی تاوان نه کوي، امریکا تاوان نه کوي. امریکا موږ ته ډېر محتاج نه ده، موږ یو چې موږ په یوه داسې وضعیت کې راګیر یو چې حداقل باید له خپلو ګاونډیو هیوادونو سره ښه روابط ولرو، د هغو سره تجارتي روابط ولرو او حتی دغه د اسلامي خاورو هیوادونو یو ډول راشه درشه ورسه ولرو او د دوی سره اړیکې نږدې کړو. امریکا د دغو ټولو شیانو مخه په دغه فشارونو باندې یا په دغو بندیزونو باندې نیسي. ډېره زیاته مننه کور ودان ماری صاحب. بیرته راګرځم، غواړم چې وپوښتم د شنونکو په اند باندې چې د منځنۍ آسیا هیوادونه، ګاونډي هیوادونه، دوی په غیر مستقیم ډول اسلامي امارات اوسنی نظام چې ده په رسمیت پیژندلی دی، خو یوازینی خنډ چې هغه واقع شوی د هغه امریکا ده. اوس که راشو په دې باندې بحث وکړو، تقریبا یو نیم کال د اسلامي امارات د حاکمیت کېږي چې پر افغانستان باندې بشپړ حاکمیت لري، هغه ستونزې چې پخوا وې هغه هم راکمې شوې دي او اوس دې ته اړتیا ده چې بالاخره د افغانستان اوسنی نظام هم په رسمیت وپېژندل شي، دا شته قوی ده، دا هم ترېنه لرې شي. بالاخره په داسې یو حساس موقعیت کې کوم ګامونه باید پورته شي تر څو د امریکا دغه دریځ هم مات شي؟ ګوره، یوه خبره زه په صراحت باندې وکړم چې نه تنها د ګاونډي هیوادونو، د سیمې هیوادونه تقریبا په استثناء په نړۍ کې اوس یو سل اووه نوي رسمي هیوادونه دي چې یو سل درې نوي د ملګرو ملتونو سازمان غړیتوب لري. تقریبا درې که څلور هیوادونه پاتې، نو ټول افغانستان په رسمیت پېژندلی، ټولو سره هغه د اصول د رسمیت پېژندلو دي کړي دي. سفارتونه شته، ډیپلوماتیک عمل د ډیپلوماتیک، نه تنه عمل د کنسولي، د اصول د ډیپلوماتیکو خدمات، ډیپلوماتیکو لایې د کنسولي باندې دوی اجرات کوي، ناسته ولاړه کوي، تجارت کوي، راضی خبرې سره کوي، پلاوی زی او راضی. تاسو وګورئ مثلا د ملګرو بخره غواړم د اتحادي اروپا سفیر په افغانستان کې ده، معنا دا د شپږ ویشت هیوادونه اروپایي افغانستان په رسمیت پېژني، ځکه دوی استازی هلته موجود. بله، همداسې تاسو وګورئ مستقیم من د انګلستان استازی په افغانستان په چاره کې او د دوی دایمي استازی په امنیت شورا کې د افغانستان په حکم باندې بس کوي او تصمیم پرېکړه کوي. دا خپل یو عمل د ډیپلوماتیک دسې کوي، نه تنها د ډیپلومات فزیکي نه، ډیپلومات یو هیات یا ډیپلوماتیک هم یو بحث د پروتوکول ډیپلوماتیک پر بنیاد باندې موجود ده. او تاسو وګورئ دغه ټول هیوادونه خلاف د 1968 اصول د ډیپلوماتي د کنوانسیون شیکاګو ویانا دوی همدا اوس عملا په افغانستان کې سفارت لري، د افغانستان سفارت ته اجازه نه ورکوي. بله، دا خپل خلاف د نورم ده او دوی مرم نقصد کوي که افغانستان بیا نقص وکړي دوی چیغې پورته پورته کوي. دا څومره دا غرض ده. یا مثلا د امنیت شورا کې دغه وخت ما دوی تړون یاد کړ، دا د ثبت راجستان ده. افغانستان له 1968 کال را دېخوا د ملګرو ملتونو سازمان غړیتوب لري او دا فسخه شوی نه ده. نو بیا دلته ته د راځې لکه مخکې زه دوستان یو نصیر احمد فایق په نومه د یو کس د افغانستان استازی ټاکي. بله، نه طالبانو ټاکلی، نه ملت ټاکلی، پخوانی دولت سقوط وکړ او د پخواني رئیس جمهور نوم هم د رهبرانو لیست نه ملګرو ملتونو سازمان لرې کړ. دې ته په کتو باندې یوه خبره باید زه په صراحت باندې وکړم چې
غاوندی وادونه د سیمه وادونه نړۍ وادونه افغانستان ته خنیت نه لري او نه د ثبات او امنیت غواړي ځکه ثبات او امنیت نظم د دوی په تاوان ده د دوی خواسته نه براوده کیږي نه د ایران نه د پاکستان نه د چین نه د روسیې نه د امریکا نه د اروپا او نه د نور نړۍ ځکه دلته بیا لاسوته زمینه نه مسایدیږي ما وخته په سرات مند ویلې څوک به څانګې مې ویلې ګوره یو دنه د بندیزونو لرې کول نس په امریکا کړی ده او دې ته بې حقوقي سند هم وایي په امنیت شورا کې دا ثبت راایستار ده په حضور د ډېرو کسانو دا لاستیک سه دوه دېرش هېواده نمایندګان او چین او روسیې هم په کې د نظر په استاس کې پاکستان هم په کې و بل چې ګوره دلته واضح وایي زه مداخله نه کوم او زواهري کسان یې وکړله ډرون د استعمال کړ بیا وایي مخالفین بل څانګې لیکل مخالفینو ته هغوی ته ملاتړ نه کړله فرانسې نه هره ورځ مقامت ته پیسې روانې دي په خبرېږو مظاهرې په اروپا کې کوي پیسې روانې دي آیا دا تاسو ستراتیژیک ملګری نه و د ناتو غړی نه ده افغانستان کې نه و راغلی ولې داسې کارونه کېږي یا مثلا بل بخش ته وګورو واته لیکلي چې بندیان باید آزاد شي میاشت مخکې هم له ګوانتینامونه بندي راوځي درې میاشتې مخکې خو تاسو ویل له دوبای له دې ځای نه بندیان راغلل راخوښ ولی نو د نویسم د فبروري د 2000 کال ګوره دوه کاله وروسته له تروس تا زندانیان ساتلي نو دې ټول ته په کتو سره چې موږ وګورو چې ته په غیر قانوني توګه یو کس د افغانستان په استازي باندې په ملګرو ملتونو سازمان کې کینې خو چوکۍ خالي پرې که طالبانو استازی نه مني بل څوک ته څنګه تحمیلی آیا دا مستقیم مداخله د افغانستان په چارو کې نه ده که سړی وګوري داسې تر سفارت خپل دلته آزاد پرېږدي پلاوي راځي وځي او په طالبانو بیا نه تنه ته سفارتونه نه پرېږدي او ډیپلوماتان نه مني بیا نو بندیزونه هم پرې لګې او له بلې خوا بیا وایي طالبان تعامل نه کوي ما سره نو تعامل څه کوي یا شرایط نه مني شرایط خو راکړه واکړه ده ته خو د موږ عامر نه یې ته خو د موږ هغه نه یې چې سل په سلو دوه که مرستې او داشیان کې هم درې چنده څه لس چنده تا د وطن وران کړی ده دغه پکتیا کې چې زلزلې وسولې دا خو یې تا د بمبارو لاسه وه چې په عادي زلزله باندې ټول کلی وران شه وایي تا په پیسو باندې بېرته هغه جوړېږي مارک صاحب د حل لاره هم شتون لري ستاسې له نظره امریکا په خپل ضد ولاړه ده اسلامي امارت وایي چې موږ هغه ټول شرطونه چې دي چې نړیوالې له موږ نه غوښتنه لري موږ په ځای کړي دي هېڅ مشکل نه لرو په هېواد کې دننه هم هېڅ داسې کوم غټ خنډ یا غټه ستونزه وجود نه لري او کوم څه چې دي هغه زموږ داخلي مسایل دي هغه به د وخت په تېرېدو سره په کراره کراره هم له دغو ستونزو نه موږ ووځو اوس ستاسې له نظره آیا د حل لاره شتون لري تر څو یوې هوکړې ته یوې روغ جوړې ته سره ورسیږي ګوره بالکل شتون لري لاره خو د حل ډېرې زیاتې دي مثلا که چېرې دوی نړیوال هم صادقانه برخورد له افغانستان سره وکړي یا پرېږدي یا د اقل څه مداخله او لاسوونه په دې چاره کې ونه کړي کورني مسایل د موږ خپل مسایل دي هغه به کرا کرا په افغانستان کې حل کېږي خو د طالبانو ډېر غټ نیوکې به چې شی دا دی چې کابینه یې تر اوسه پورې سرپرست پاتې ده په دې کې کولی شي مثلا دوی زر ته زر یو کابینه جوړه کړي زمینې او مسایل ته ګوري یا د نجونو ښوونځیو یې مسله ده هغه هم دوی تر اوسه پورې نه ویلي چې موږ په ځي ته تړو وایي چې موږ یې خلاصوو او دا ښه کار ده که چېرې یو سیستم جوړ شي که چې داسې یو سیستم جوړ شي ګوره دا د اکثر افغانانو نیا به پرېږدو د مورګانې بې سواده دي دا خو یو واقعیت ده اته مشر خواندی به سواد دی ولې چې سیستم بو شرایط د سنو ته څو زړه کې چې سیاسره انجلې پی دی مکتب ته کچیر طالبان دا سم سیستم جوړی چې دایمي دا سون زل کې یو ټول کزي انجلې کوي تعلیم تلل چې خو خدای دې کې دوه کال نور د پنځه بند خو بیا په ټول کې راځي چې ته نه تر دې خار انجلې کار لاړې چې کله دې اتونه پاتې سي لاله باز مسالو نه کبه چیر دا سکی خدای خو خ پایل لري خو ځکه دوی وایي دا له مونږ کورنۍ مسره ده او که چیرې بیا نه بیا موږ به طالبان ته خاین وایو خو که چیرې و دا رقمي خو پرېبدو دا خو بیا ښه آینده لرو موږ نو را به سو دې ته چې کابینې پاک لمن دي د مسلکي کسانو جای په جای کولو ځکه هغه بیا مجبور کېدای شي هغه یو ښه قوي ستراتیژي هم جوړېږي په نړیواله کچه باندې او نور نو غاړه کېښودل نه بلکې د یو مستقل هېواد په توګه باندې دوی سره تعامل ته ځان عیارول په شرایط د نړیوالو اصولو نړیوالو کنوانسیونو نړیوالو منشورو نړیوالو حقوقو باندې که داسې چارې ترسره شي د لاره د حل ډېره موجوده ده او افغانستان د طالبان امارت د هم د
یو مستقل هیواد په توګه د شرق او غرب منځ کې یو بلانس سیاست ساتل، له چین سره اړیکې جوړول، له روسیې سره جوړول، له هند سره جوړول او بیرته بیا هم د ناتو هیوادو سره داسې یو ستراتیژي میکانیزم د کار وسي، بیا په هغه صورت کې چې مخامخ سره ناسته وسي خو دا خو ښه عمل دی. بل بعضې مسایل چې دوی دلایل وړاندې کوي او دوی بعضې کوي، په دې باندې هم باید طالبان یو اعلامیې خپرې کړي. مثلا ویل کېږي وایي طالبان په زور افغانستان ته لاړ، حکومت یې ونیوه، در حالې کې پروتوکول داسې و چې دوی به ځي کابل ته به نه ننوځي. خو کابل کې امریکایان کلي اردو کې ناست وو، د کلي عسکري کې سفارت کې ناست وو، هوایي ډګر ته لاړل. دوی د ارګ ولې خوشي کړل؟ دوی په زوره دا زمینه مسایل ده که غني وډار کړه او هغه وتښتېد، دغه حالت خراب کړه، دغه بدبرسي څه دا مسایل ډېره زیاته مننه مارج صاحب، کور ودان. راځي معامله سره وکړو، نه وزل نه قرباني تر څه وخته. وګوره که ته پروګرام د داعش لرې، القاعدې لرې، ته خپل عارفانو ته روان، مرکزي آسیا ته، چین ته او بل ته بیا ما استعمالې، نو بیا په دې وخت کې طالبان هم برحق دي چې افغانان ټول برحق دي چې طالب نور نو نه امریکا نه روس نه بل نه د دې نوم نه په هغه نوم باندې موږ باید استعمال نه کړو. کور ودان، خیر اوسې. هاشمي صاحب، لکه څرنګه یو څه ناڅه ماری صاحب هم په خپلو خبرو کې یادونه ورته وکړه، غواړم وپوښتم دا چې نړۍ هم د امریکا تر اغیزې لاندې ده او تر هغې پورې چې امریکا شین څراغ ورنه کړي دوی هم دا جرأت نشي کولای چې بالاخره یو قدم را وړاندې شي او د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپیژني، د قویدات ته نه لري شي. ستاسې له نظره په دغسې یو موقف کې د اسلامي امارت لومړیتوب باید څه وي، دوی باید څه وکړي؟ ګوره، اسلامي امارت تقریبا تیر شلو کلو کې په ډېر استوار او ثابت قدم باندې خپل جهاد په مخ یووړ. په دې تیرو شلو کلو کې دوی ته ډېر وړاندیزونه وسول، یعنې دا وړاندیز ول چې راځي په دې حکومت کې شریک شي، دا وړاندیز ورته راځي انتخابات کې شرکت وکوي. تر دې اندازې پورې چې دا خبرې چې کله په 2012 کې اصلا اڅرک په 2012 کې شروع و، تر 2000 تقریبا شله پورې یا ننس پورې نتیجه نه ورکوله، خو دا خبرې وی کېدلې. لیکن امارات اسلامي دا دنیا ته او امریکا ته ثابته کړه چې دوی یو معین هدف لري، د هغه معین هدف دپاره اوس شل کاله جنگ کړی، شل کاله نور هم جنگ کوي. نو اوس زه دا مثال په دې خاطر وایم چې افغانان اوس په دې سیاسي ډګر کې دی عیناً دغسې مبارزې ته ضرورت لري. ما تیرو برنامو کې هم ویلي دي، په نورو تلویزیونو کې هم ویلي دي چې افغانان د سیاست په میدان کې درې اپشنه لري یا درې اختیار لري، درې فرصتونه لري. یو یې دا ده چې غرب سره ودرېږي، د شرق سره دښمني وکړي. دا هم د افغانستان په تاوان کې ده. یعنی اوس د امریکا سره مثال د خبرې لکه تیر حکومت د اشغال حکومت چې و، له غرب سره ولاړو، د غرب قواوې دلته راوستې وې، دلته د هغو د لاسپوڅی و، نو دا د شرق هغه دښمني له افغانستان سره زیاتوي. او که چیرې بیا دوم اپشن دا ده چې له شرق سره ودرېږي، له غرب سره دښمني وکړي، دا هم د افغانستان دپاره ناشونې ده. یعنی د افغانستان ملي ګټې، د افغانستان تمامیت ارزي، د افغانستان امنیت، د افغانستان راتلونکي توان رسي. ښه، درېیم اپشن بهتر څه شی ده؟ هغه دا ده چې امارت اسلامي دا اوس پرې باندې روان ده. هغه دا ده چې نه شرق ته موږ د غرب په سر باندې له شرق سره جنګ کوو، دښمني کوو، او نه له شرق سره درېږو، د شرق په سر باندې له غرب سره موږ دښمني کوو، بلکې افغانستان یو مستقل غیر منسلک په هیڅ چا کې دخالت نه کوي او خپلو داخلي چارو کې هم د چا دخالت نه مني، د افغانستان تمامیت ارزي، او دا یې ضمانت کړی ده چې هېڅکله به د افغانستان خاوره د نورو دولتو په ضد باندې نه استعمالیږي. دا یې په دې تیرو 15 میاشتو کې یا یو نیم کال کې امارت اسلامي دا ثابته کړه، هم ډیپلوماتیکو چارو کې ثابته کړه، هم په عملي توګه باندې ثابته کړه. نو اوس افغانان باید څه وکړي؟ زه وایم چې افغانان اوس په سیاسي مبارزه کې دي، صبر، زه وایم صبر او تحمل یې وکړي.
یو څو وخت دا خبرې دا دا به یې سیمنځوي د فلان د اسمان د خو زه دونه وایم چې دا صبر دا نتیجه ورکوي چې بیا به دا غرب هم افغانستان په رسمیت پیژني، شرق به هم پیژني، همسایګان به بازي مکمل په احترام توګه باندې به داسې پیژني چې افغانستان یو مستقل اسلامي حکومت. بله، موږ هغه شیان چې د یو دولت دپاره یعنې د دنیا دپاره نورم جوړ سوی ده، یو دولت څنګه په رسمیت پیژني، هغه ټول کارونه سوي دي. د افغانستان تمامیت یې ارزي دلته الحمدلله په جای سوی، مرکزي حکومت ایجاد سوی، امنیت دلته راغلی، له نورو دولتو سره په ډیپلوماتیکو چارو باندې خبرې کړي دي، هغه ژمنې چې کړي دي عملي توګه یې ثابته کړې ده دنیا ته. تر اوسه دنیا ګوره د هغه امریکا دلته حمله وکړله او دا یې اعلان وکړو چې موږ ایمن زوهاري په افغانستان کې ووځل. صحیح ده، خو تر دا اوسه د خپلو خلکو ته هم دلیل نه ده وړاندې کړی چې دا کار سوی ده. دما په خبر پوه شو، یعنې دما مقصد دا ده چې افغانستان دنیا ته دا ثابته کړې اوس په دنیا کې هیڅ دولت هم داسې دلیل نه لري چې ووایي نه ولا له افغانستانه چې ماته کس راغی په ما یې حمله وکړه یا ماته دا تاوان را ورسوه. نو دا هم دنیا ته ثابته کړه، خپله پالیسي هم دنیا ته وښووله. نو اوس دونه غواړي چې یو څه صبر او په سیاسي مبارزه کې باید ځان دغونه ټینګ ونیسي لکه په عسکري مبارزه کې ول. له دې جاته چې غرب دغسې دي، ګوره د غرب سره لیبرالیزم سیستم چې داسې هر شی ومني لس چنده نور دغسې در باندې مني. ولې هغه ورځ په ورځ نور نورمونه جوړوي. اوس مثلا حتی یو وخت کې ما یو ویډیو ولیدل د غرب یو کس غیدو وایي، ماته یو غټ استاد وویل، یو کس راته وویل زه د خپل وطنه څخه هجرت کوم. وایي ما ورته وویل چې ولې هجرت کوې؟ وایي زه هم دلته د ځوان قابلیت نه لري. وایي دا په دې خاطر چې سل کاله مخکې همجنسګرایي وزل کېدل، همجنسګرا سړی دیرش کاله مخکې وایي بندي کېږي، اوس داسې سوی ده یو عادي کار جوړ سوی ده. خو داسې وخت به د ما په وطن باندې راځي چې په تا باندې په فرضي توګه مني در باندې. یعنی دا غرب چې ده نه اخلاقي نورم لري، نه انساني نورم لري، نه ایدولوژیک نورم لري. که خپله ملحد وي وایي ته به هم والعیاذ بالله ملحدیږي. که دی کوم کار کوي هغه په تا باندې مني. نو دې خلکو سره پرته له مبارزې بل هیڅ هم نتیجه نه ورکوي. او مبارزه داسې یو شی ده چې په چین باندې 20 کاله بندیزونه لګېدلي وو، خو کله چې چین خپل ځان جوړ کړو، اقتصاد قوي کړو، دغه امریکا زارۍ ورته کولې. نو ښه خبره دا ده چې افغانان د خپل غیر منسلک مستقل سیاست دغسې د افغانستان خاوره د چا په ضد باندې استعمال نه سي، دا دغسې وساتي او په دې مبارزه کې انشاءالله خدای پاک به ډېر سخت بری ورکړي. ډېره زیاته مننه احسان صاحب. خپرونه ورو راټولوو، بیرته راځو هم د خپرونې موضوع ته، بندیزونو ته. ستاسې له نظره چې تر هغې چې مذاکراتو ته، ډیالوګو ته یوه زمینه برابره نه شي او بیا هم همدغه کوم قیودات چې دغه لرې نه شي، آیا شونې ده چې بیا هم یوې مثبتې پایلې ته ورسیږي؟ لومړی خو غرب وایي ته زما په رنګ شه، زما اصول ومنه، بیا به وروسته تا په دغه نړیوال نظم کې د یوه هیواد د یوه حکومت په توګه وپېژنم، بیا به تجارتونه کوي او سیاست به کوي هر څه چې د وخت. بله، مګر اساسي خبره زما له نظره دغه ده چې وګورئ، دغه نړیوال سیاست د ریالیزم پر اساس باندې ولاړ دی او په ریالیزم کې اساس دغه دی چې ته باید قوت ولرې، ته باید زور ولرې، ته باید د فشار نقاط ولرې او ځان به تقویه کوي. که د ځان قوي کو، ځان د ځواکمن کو، ځان د پیاوړی کو، دغه هیوادونه به خپله زارۍ درته کوي او د راشي درشي وړاندیز به درته کوي. وګورئ که موږ د هیوادونو تاریخ وګورو، امریکا دغه اوسنۍ امریکا چې ده چې په ټوله دنیا راج چلوي، د دوهمې نړیوالې جګړې وروسته دغه ځای ته راغلله. چین وګورئ څو لسیزې وړاندې جاپان اشغال کړی و، بریتانیا اشغال کړی و، مګر دوی بیرته ځان جوړ کړ. همداسې د ټولې نړۍ مثالونه که موږ به تاسو وګورو، دوی له اوله قوي نه وو، له اوله ځواکمن نه وو، له اوله یې خپل ارزښتونه د نړیوالو ارزښتونو په توګه نه وو معرفي کړي. نو د دې لپاره چې موږ افغانستان یو داسې دولت وي چې خپل ارزښتونه وساتو، خپل اسلام وساتو، ځکه پرته د اسلام نه به موږ چیرته ځو؟ لیبرالیزم ته به ځو؟ د غرب وحشت ته به ځو؟ دې لپاره چې موږ خپل اسلام وساتو باید ځان پیاوړی کړو. اسلامي امارت باندې لازمه ده چې خپل اداري بنسټونه، خپل ځینې نهادونه جوړ کړي تر څو په حکومت ولۍ باندې په د دې لپاره چې په یوه ځواکمن هیواد باندې بدل شي، په دې باندې کار وکړي. که دوی زما له نظره حتی که یو څه وخت په انزوا کې وي ښه دي،
هغه چې اسلامي امارات وای هغه امریکا ته د منلو وړ نه دی هغه چې امریکا وای اسلامي امارات ته د منلو وړ نه دی په داسې یو صورت کې غوره تګلار څه کېدلی شي غوره تګ ګوري دوی موږ تر هغه په رسمیت نه پیژني روابط نه راسره جوړوي تر څو د اسلام له ارزښتونو تیر نه شو دا اساسي خبره ده دا به اسلامي امارات چارواکو هم درک کړي وي په مذاکراتو کې او یا په رسمي غوښتنو کې چې مشخص کیږي اسلامي امارات باید ځان قوي کړي ټکنالوژي ولري صنعت ولري په زراعت باندې کار وکړي په ساينس باندې کار وکړي په ټکنالوژي باندې کار وکړي په داخلي ثبات باندې کار وکړي که چیرته دغه پنځه شپږ اصول کاري ور باندې وکړ پیاوړي کل دی و پیاوړي حکومت په توګه ظهور وکړ هر گاونډای هیواد هر بیرونی هیواد هر لری هیواد هر ځواکمن هیواد به زارۍ ورته کوي چې راځه زما سره اړیکې جوړو بیا به اسلامي امارات ورته وړاندیزونه یا معیارونه ټاکي چې زه له تا سره په دغه معیار باندې اړیکې ساتم ته باید دغه اوس چې د اخلاقو خلاف د اصولو خلاف د بشري ارزښتونو خلاف کوم باورونه یا کوم اخلاق او کوم سټنډردونه چې په نړۍ کې رواج کړي په دې باندې خطر راکش کړه هم جنسګرایي باندې خطر راکش کړه زه به هغه وخت له تاسو سره روابط ولرم ډېره زیاته مننه کور ودان دا چې خبرونه تر راغلې او زموږ بلنه مو مولاله درنو کتونکو له تاسو هم مننه تر بیا ښه چاره